رازي ورونو جي يوشو بو حديث او بو قرآن. مؤلف رحمه الله باب روله دي او دا پا دي كتاب كي يوش بيت نمبر باب دي وي باب ما جاء في المصورين باب پا بيان دا اغسه كي چير تصوير وستون کو ببارك راغلي دي دلتو اس دا تصوير مسئلة روله او دا تصویر دا مسئلہ اہم مسئلہ دا تکی چنن سبا غٹ باس پا دی روانی چی تصویر دا وستو سا حکوم دے او تصویر جائز دے او کنا نو دا مسئلہ اہم مسئلہ دا او دا دی مسئلی حل کول چی تصویر روا دے او کنا دا دا علماء کرامو کار دے دا دا عوامو کار ندے او ندا آغا کسانو کار دے جی 24 گھنٹی فیس بک تناسی او واتس اپ تاو چی پزرکی سر ازی اغلی کی او دا زاد نگت مفتیان جوڑ کلی ارے مسئلی با پورا تحقیق کے او تحقیق بے بکمزگی کے دا علماء پا خواکی بے کے دا غوین با تپوس کے آگا علماء تا برجوع کے چاگا پا قرآن و حدیث بندی پوئی و اگو سر علمی دا قرآن و دا حدیث در تاویل و ماویل و خبری ندی. مؤلف رحمه اللہ باب ما جاء فی المصورین تصور وستن کو ببارکی شریعت سویلی دی دا بابی دا دی دا پار روڑا دی. اول با دا حدیث ہوئی او بیا با تفصیل دا تصویر کو خسوال پزرکی دا رزید اولنا دا دی کتاب نمسے دی کتاب التوحید او مسئلہ دا تصویر پکی روڑا دا تصویر ست تعلق دے دا توحید سرا دا دی مسئلہ ست تعلق شدی دو جوابش یو جواب چی دا نوح علیہ السلام پا قوم کی شرک اگر دا تصویرانو دلا سوا قیش ہے دا تصویر ابتدا دا شرک ابتدا عفون دا شرک ابتدا اگر دا سن شیو دا تصویر نشیو او اگر دیسی چی دا نوح علیہ السلام قوم کی چی کم بزرگانو او کم نیکان خلقو کل چی اگا وفات شو نو شیطان قوم تا دا وسوسوا چولا چی دا دوی تصویران دا دوی شکلون بوتان جوڑ کئی او غیت بگو رئی نستاسو پا عباداتو کی بجذبر ازی رو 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 بیا غوی دم دا دق بوتان و عبادت شروع کو یو وجه دا کی دیشی دوی ما وجه دا دا کم سڑے چی تصویر اوباسی دے کوشش کئی چی دا اللہ دا مخلوق پشان مخلوق جوڑ کی حدیث کی دا منم دا دید راس را گلے نزان دا اللہ پشان کئی او دا خبر دا توحید خلاف دا سکی چی اللہ خوب اقبل خصوصیاتو کی یک یوازی دے مخلوق پیدا کول دا چا کر دے دا اللہ کار دے دا سڑیم کوشش کئی چی دا اللہ دا کار پشان کارو کی دا غید لیسا شیخ محمد بن عبدالوحاب رحمه اللہ دا مسئلہ دلتا روڑا حدیث روڑے دے وعن ابی حریرت رضی اللہ عن ابو حریرہ حدیث دے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کرے قال اللہ اللہ وی او چکل حدیثی ویلیشی اللہ وی دا کم حدیثی حدیث قدسی اللہ وی ومن اظلمو او سوک دا غنلوی ظالم دے ممن ذہب یخلق کخلقی
سوک چی لار شی او زما د مخلوق پشان مخلوق پیدا کی اللہ وی د دن لوی ظالم بل سوک نشتی. مطلب دلتا دارے لا احد اظلم من هذا، سوک چی دا کر کی د دن لوی ظالم بل نشتی. سکی ذهب یخلق کا خلقی، اللہ وی لار زما د مخلوق پشان مخلوق پیدا کی، تصویران جوڑے کی اللہ بھی چیلنج ور کرے. فَلْيَخْلُقُوا ذَرَّةً، زچی دوی دمر تکڑے دی او زمان دے مخلوق پشان مخلوق پیدا کول گواری او جوڑول گواری، نو لار دی شی او یو ذرہ شی دی پیدا کی، ذرہ دی پیدا کی، معمولی ذرہ دم نیشی پیدا کولی. او لیخلقو حبہ، یا یو دانے دی پیدا کی زا. او لیخلقو شعیرا، یا دا وربش یو دانه دی پیدا کی زا. چی دی دمر تکڑی دا زن جو کڑی دی و کوشش کی چی دا اللہ دا مخلوق پشان مخلوق پیدا کی، اللہ وی یو زر دی پیدا کی، اے یو دانه دی پیدا کی زا، دا وربش یو دانه دی پیدا کی. اخرجاہو دا حدیث پہ صحیح بخاری صحیح مسلم کی دی. گروہ دلتا سمر سخ وعید را گلے دا آغا خلکو دا پارا چی آگوی تصویران جوڑے چی دوی کوشش کئی تلی دی ظالمان دا اللہ دا مخلوق پشان مخلوق جوڑے، اللہ وی دا دوی نلوی ظالمان نور نشتی. ظلمی دا دے چی دا اللہ دا مخلوق پشان مخلوق جوڑے، دا ظلم دیکن. اللہ علیہ میں چیلنج اور کڑے جیسے ہی تاسو پیدا کی یو ذرا یو دانا یو اربشی یو دانا پیدا کی، نیشی پیدا کولے او نیشی جوڑا ولے. تفصیل دے دی مسئلی دے تصویر دا دبرت زب بیان کما او کوشش بوکم انشاءاللہ چی دا خبر پورا واضح کم. دا دیرو ملگرو پزرونو کی اشکال لے چی دا تصویران حرام دی که جائز دی، او دا ویڈیوگانی دی درسونو دا او نور عامی ویڈیوگانی دا جائز دی او کنا. خوالتا اس تا دا مسئلہ بیان کو. دا علماء پا منز کی اختلاف رازی، زکی چی طول علماء یو شان ندی او دا طول عقل آغی یو شان نگی. یو علم یو مسئلی تا ورسی بل ورطا نی رسی دلی، بس ادوانو بمنز کی اختلاف پیدا شو. خود دی اختلاف بیا آداب دی، اغا آداب پزن کرا وسط پکار دی. کچر تر دو علماء بمنز کی اختلافی پیو مسئلی کی، نو دا دی مطلب بدانی چی دا علماء دیو بل دشمنان دی. دا دی اکثر دا دی جاہلانو او دا چی دا وقت نمخ کی شیخان شی او دا وقت نمخ کی مفتیان شی، دا دوی دا سوچتے چی بس دا دی علماء دا یو بلوینی بس کی دا چی اختلاف راغلے. اختلاف برازی دا علماء سر او زمان پومنز کی پر مسئلہ کی بے اختلاف رازی، خو سر دا بے اختلاف با دا یو بل سر محبت کو، سرد آغا اختلاف بسکو، دیو بل قدر و احترام بکو، دیو بل سر بمحبت کو، او علماء کرام بنجنگو دیو بل سر. دن سبا یولوی فتنہ آغا داد چی دا علماء دیو بل سر جنگی، او پلانی شیخ پلانی بسیداوی او پلانی شیخ پلانی بسیداوی، حالانکہ آغا علماء با دیو بل سر خم محبت کی، دیو بل بقدر و احترام کی، او دوی دا زن ندا اختلافات پیدا کری تھی. تصویر پا دی مسئلہ بندی ما دیر جاہلان ولی دی چاہوی پا دی مسئلہ بندی پوہنی دی او دی افراد او دی تفرید خکار شوی دی، بلکہ بعض علماء دا غوی بیانون ما ووری دینا غوی پا کی تجاوز دا حد نزیاد کرے. یو علم دا مسئلہ بیانولا
کم علماء چی دا تصویر دا جواز دلائل پیشکی دا کافران دیوی دا خبر مناسب ندکن کم علماء چی دا تصویر دا جواز قائلین دی دا غوی سر خپل دلائل دی کستا زر دا غوی پا دلائل مطمئن نشو او پا دید زر مطمئن دی چی تصویر حرام دی که اگه ویڈیو دی و که تصویر دی نو دیسی ہوا ہے چی دا غوی دلائل سی دی کمزوری دی خود دی حد پوری تلی چی دغ علماء کافران دی زکر چی وی دوی حرام حلال کرو نوی سوک چی حرام حلالی دی کافر شو ولیادو باللہ دیو مولی سے بیان میں اوریدو ناغ دا خبر کولی چی دی خلق و عذاب دی فرعون دی عذاب پشان دی حالانکہ دی زیادہ کردی پا دی مسلک او غلوی کردی دا دیو علیم بیان میں اوریدو وی کم علماء چی دی جواز قائلین دی اللہ با دی قیامت پورو دیو خلی ماتی کی کور دی اختلاف آداب دیر مولیانو تم ندی معلوم منگا الحمدللہ دلتا دلویلوی علماء سر سبقو نویلی دا غوی پا درسنو کناس نوچی کلب یو مسئلہ باندی رد کو نو دیسی بید اول نویوی دا مسئلہ اختلافی دا بیا بے اغخپل نظر بیان کو زمان نظر دا دے او دا دغا علماء کرام و دلائل ما تا کم زوری حکاری بس خبر ختم شو وس کستا دا کم علم پا دلیل باندی زرم مطمئن کی گی جو دا غب وینا باندی عمل کوا کن خود دیتا سزورت شو تی دا کافران دی او دا دوی عذاب دا فرعون دا عذاب پشن بول اللہ عذاب ورکی واللہ با دا دوی خلی ما تی دا خو بیده بیش وکن کم علماء چی جوازون بین کرده ناغو خو پا دی نده بین کرده چا غوی پا خواهشاتو پس روان دی خواهوم سا دلائل بینه کن اغم دلائل بینه سدیس خونه لی چه استو پا یو مسئله بنده یو علم ده جایز جواز قائل لی یو ده علم ببیدی نی یا با دید اللہ نی ری اول ده دبیز ده کئی که علماء زمان ده بیانه وری که طالبانی وری او که عوامی وری طولو تزداوی ما چی ده اختلاف آدابیز ده کئی بیا خبره کوئی تیری مسئلی ده علماء بمنس کی اختلافی ری ولی آگی مسئلہ دا نیدے چی منگ با دا حدود ناورو او آگا آداب با پریدو کم آداب چی منگ تا شریعت خوالی دی رازم دا تصور دی مسئلہ دا دام اختلافی مسئلہ دا تصور پا یوسو قسم دے یو آگا تصور دے چی پا غی کسا نئی دیسی شی تصویر ویستا چی غی کسا نئی مالا روح فی لکه یو سڑی دا غر تصویر و باسی یو سڑی دا ونی تصویر و باسی دا اوبو دا اسمان دا خو جائز دیدی کسی اشکال نشتی دا خو واضح ہے دویم تصویر پا لاس باندی رسم ویستا یا پا کانو او لرگو کی تصویران جوڑول بوتان جوڑول دا پا اتفاق دا علماء حرام دی دیکی مشکال نشتی اولنے پا اتفاق سرس دی جائز دی دا دویم پہ اتفاق سرس دی حرام دی لیکن یو سڑے دا کانی نا پاگی کی گوتی ہوئے کار بکیو کی ہوئے ترہ شواغی نے ہو انسان جوڑ کی ہاتھی تی جوڑ کی آستی جوڑ کی یو بود جوڑ کی یو مجسمہ جوڑ کی دا وسپنی نا دا لرگی نا دا حرام دی دویم رسم کی دارا زیلکی سڑے پا لاس بانی تصویر ہو باسی
یو کسو تا مخامک نیسی او وقت گورو داگه بشن تصویرانو باسی دی که مشکل نشتی دا اتفاقی مسئله دا چی دا کرسده حرام دی درم تصویران دا ماشومانانو دا لوبی اکثر دا جنکی پا دی گودو بندی لوبی کی او پا دی ننزکو بندی دا جائز دی دا دا ماشومانانو دا پار جائز دی دا ماشومانانو دا لوبی چی پاگی بندی تصویرانی یا تصویر پا شکل کی جوڑ شوی دا جائز دی اگر که غور داره چی انسان تی پوز استرگی دا سی شیده تی لرکی یا پاگی سی قلم سرا که گیا دیر دار غوره خو جائز دی دلیل پی داره چی عیش رضی اللہ عنہ وی وی ما سر باز لوبی وی یو اسو ما سر وی اگیت دو وزری وی دلوبو وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی اگو که تنوی خاندل وی دا اسر تا وزری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم متوونوی چی دا ناروا کار دی خیلم دیکھا نا جنکی چی دا زن سر دا گوڑا کی ساتی و پدی بندی لوبی کی نو دا سی دی جائز دی وجہ دا دا چی ما شمانان دا دی تصویرانو تعظیم نکی اگوی دا تصویر او دا گوڑکا او دا ننزکا پا دی ندا گستی چی اگوی تعظیم کئی او دا تصویر دا تعظیم نمان را گلی دا بلکہ اگوی خوی بیزتی کئی منگ ما شمانان للو بیوالو چی کور ترشو دو منٹ با دا غار سسی کس کر پراتی اتا ما شمی لگوڑکا والا چی کور ترشی و لک ساعت بعد خپی پیوزی کی پرتی لاسی پا بلزی کی پروتی سری پا بلزی کی پروتی اولا پاسی پی خیجی و لوبی کیو نا دا خو ستعظیم خوی اگوی نکی تا زمان پا دی مسئلہ ورسی دی کنا ما گوری دا مسئلہ پا تفصیل روانا کری دی جتا سو پی خب پورا ورسی دا سویم قسم تصویر شو در امنو دا سدی دا جائز دی خو جائز دی دا چا دا پار ما شمانانو دا پارا کنا اوز دانی چی ہاں لوی وطن خطه چی دا لوی بی جائز دی دا دا ما شمانانو دا پارا جائز دی زکی چی ما شمانان پا دی لوی که ہو اگوی دی عزت نکی نی احترام کی درشان که چی تا با بالخ باندی لکه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کور ترانو تا با پردو باندی تصویرانو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگر پردوی وشلو دا اگر نے بیسے جوڑی کری بالختو نے جوڑ کرو دا بالخت دا پارتی مخون جوڑ کرو دیکیم دا تصویر عزت نیشتی لیکن اس دا دی ما شمانانو قالینونو ملوی گی دیو پا دی کمرو کے خاصا چی کرے قالینونو مارکٹ تورشی نو دا ما شمانانو با گزان لے قالینونو پراتی باقی قالینیم سکر تونانو تصویرانو ویستی ادریم دیکن دی دا قسم قالین کا سڑک کور کی واچ سو سے خیل اولی جائز تعظیم ہی نکی دیکھ خلق بلپا سخیج سلورم قسم تصویر چپاگی کی اختلاف دے آگا آگا تصویر دے چپا دی ننسبا پا دی آلاتو پا دی کیمرو بندی چاگی تا فوٹوگرافی ہوئی دا تصویر سا حکم لگی او طول جاخم دلتا دا دیزی که اسی اختلاف دے ما مسئلہ دیسی با تقسیم بیان کرنو اختلاف و اتفاق خبر واضح شو اتفاقی مسئلہ کم ہے او دا روح بکی نئی اتفاقی دا جائز دی دویم
فلاس باني بوتان جوړول رسم جوړول چې روح بکی دا اتفاقی سری حرام دی. دریم ما شومانانو دا لوبی نسری جایز دی. اوس اختلافی مسئله دا نن سبا دا کیمری دی، دا اختلافی دا. آیا دا تصویر پا آغا تصویر کی رازی کنا کم چه حرام دے؟ پا دی که دا علماء اختلاف دے. یو قول دا علماء دا دے چه هر تصویر حرام دے، آغا که پلاسو باسی، که آغا پا گٹک کی، که پا وسپن کی، که پا لرگی کی، او که پا کیمر بندی دنن سبا دا کیمری، او که آغا ویڈیو ہوئی، دا طول حرام دی. ذکر یہ حدیث کی رقلی دی چی اشد الناس عذابا دا سخ عذاب دا قیامت پورز دا دغو دا پاری کسو کی تصویرانو بانسی کل مصور فی النار، دا حدیثوں روان دی. ہر تصویر ویستون کے پا جہنم کی دی، نوی ہر تصویر ویستون کے پا ہر کی دا طول تصویران دا نرال دا دا غوی و دلیل دی. او دا ننسبا مشہور عالم معاصرینو کی فضیلت شیخ الامام ابن باز رحمه الله، شیخ مفتی عبدالعزیز ابن باز رحمه الله، دا غدا فتوه چه هر قسم تصویر حرام ده. لکه مشهور علماء کی وغده چه اغبم داوی. دویم قول داده چه ویڈیو جائز ده و تصویر سده حرام ده. او دریم قول داده چی تصویر مطلق حرام نرے دا کیمرو دا دنن سبا دا کیمرو دا، بلکہ دا شروط پرناکی چی دا شروط خیال وسط لیشی میں دا جائز دے. اور دا دوسر اقبل دلائل لیا گا بیانو ما کورا دا مسئلی دا حلکولو طریقہ دا دا چی تب طول مسئلہ روالی بتفصیل سرا دا دیچے ڈز پارچا فتوہ لگے جہنم کی دا فرعون پشان عذاب اللہ بولا قلیم آتے ہو طول پا جہنم تیجوی نا. اس کم علماء چی دا جواز خبر کردی دا چی دا کیمری دا تصویر پا دگا حرام تصویرانو کی ندے داخل، نوولی دا علماء بم اللہ جہنم تا بوجیا اس دا خواہشات و علیہ دا خبر ندے کردی اس دا دلائل دی. او مشہور معاصرین علماء کی فضیلت شیخ الفقیح المجتهد محمد بن صالح العثيمين رحمه الله غير دي قول قائل لي تي تصوير مطلق طول حرام ندي. ابقي تفصيل كي نوز دا دبشان امام او دمر لوي عالم اصلا خويشاتو نقوم دا خبرني كريجا اغس رمان بدي باني سي دليلي نو اختلاف شو بدي مسالكي. اولنے قول سدے، اولنے قول سدے چی طول حرام دی. دریم قول سدے ویڈیو جائز دے و تصویر حرام دے. دریم مطلقا حرام ندی، طول حرام ندی، شروط و خیال وسط لیشن جائز دی. پا دی طولو کی کمزور قول اگر دادے چی ویڈیو جائز دے و تصویر حرام دے، دا دوی دا قول دا طول نا کمزور دے. دوی دی سے کوششو کو چی منگ با پا منز کی پاتی شو قیسے خورانا کڑا چی منگ با ناغ ترب تشو او نا با دیتا شو، نا طول تا حرام وائی او نا طول تا جائز وائی، بس تصویر حرام دے او ویڈیو سے دا جائز دے. دا دوی دا قول انتہائی کمزور دے، دا خود دی لمن دو باسی وجہ سے دا سرطہ خبر ذکر کر وی دوی وی وی دا ویڈیو دا ویڈیو پا یوزے ودری گی نا ختمی گی بندی گی اوڑی ہر چی تصویر دا کیمری دا دے نو دا پا یوزے بندی سی ثبتی ولاری زکوی دا حرام دے او دگا حرام ندے. جواب دا فرق دا دوی انتہائی کمزوری ہے. وجہ دا ویڈیو چ
چی ودری دا غیرم تصویر جوڑی اوس مثال کتا ویڈیو شتا کڑی دا او پمز دی بٹنو والا غدی ودرو تصویر جوڑ شو کنا دا ہم ودری کی وینی دا لری کولی مشی ویڈیو لری کولی مشی منگم وی تصویر بن کا موبائل یہ تصویر سے شو لری شو بل فائدہ رہتا ذکر کم دا بنی معلومتا استا دا کیمری دا اسم بدی درستم لگی دلی دا کیمری دا ویڈیو چی جوڑی دم تصویران اوباسی خو پا یو سیکنڈ کی تقریبا پیزیش دیش تصویران پا یو سیکنڈ کی اوباسی کرپ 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 تصویران اوباسی آغا تصویران دیر شیدی سی بے چلیگی چلیگی آغا تصویر سے شو آغا ویڈیو شو لقی تس بور سیدی کنا پوش ویڈیو سنگ جوڑی دیر تصویران دی خو زرزری زرزری علی نو دا آغا زرزر علولو سر آغا ویڈیو دی سی روان شو و زده لاز دی سر قوم کنه نو دا کیمری پا یو سکن کی زمان دنیا تصویرانو باسی او اغا بیدی سزر زر روان دی تصویران روان دی ویڈیو چلی گی یا تی بخپلم تجربه کولی شیطا دیو سر دیر تصویرانو باسا او بیای پلین که دا او دیسی پا یو نظر ورتو گو را دیسی و چور لو دا نظر تا تا بیدی سخکاری لکه دیسی راقی نو دا دوی دا قول خو انتہائی کم زوره شو بچه دا کم چوئی ویڈیو جائز دا و تصویر سے دے حرام دے منگو تو یو تشئی یا دوانا حرام کئی او یا دا جواز قائلین چھئی خود دم پکلہ نیو مسئل رو اس دے چی ویڈیو جائز دا او تصویر سے دے حرام دے درین قول دا آگا درین قول آگا چی تصویر باندی دا حرمت فتوہ منگ نیشور کولے چی بس طول تصویران حرام دے بیدی کیمری دا اگر نور خو حرام دی اگر لاس بانی چی وستے کی گئے بوتان جوڑی گئے مجسمی اگر خو حرام دی مسئلہ دلتا دا کم تصویر دا دا کیمرو دا دا دوی داوی دا علماء او زمان خوزانی مجھل پا دی مطمئن دے او عرض می دا دے کچات زمان قول کمزور اخکار شو نو پشی شاید سوک بدی ردی نوی دا دنائلو پرانا کی دی منگ سر خلق خبرہ کئی اسی دا خزو پشان کار کول دا پششا خبری کول دا اکثر دا چا کاری دا دا خزو کاری نر سڑے مخامخ خبر کئی خبر پا دلائلو کی کئی او پا دابو پا چوکاٹ کی کئی خواہ منگ دا مسئلہ بہن اولا چی درم قول دا دے چی دا تصویران دا کیمری دا چی دا شروع تو خیال وسط تلے چی دا جائز دی تصویرم جائز دا ویڈیوم جائز دا سوال دا دوی نگڑ دا کی چی التقو حدیث کی رگلی دی چی ہر تصویر وستن کے پا جہنم کی دے نو تاسو بکی سنگ ہوئے چی دا جائز دی دا غیر اشکال دی اوی اللہ ہوئی چی دا ظالمان زما دا مخلوق پشن مخلوق جوڑی تاسو ای تصویر جائز دی نو دی تصویر پا دی کیمرہ کی خون دا اللہ دا مخلوق پشن مخلوق جوڑ کو جواب اصل کی دا کیمری چی کمی دی دی دا فکرہ او سوچ دسترگی ناغستے شے دی دا سوچ چاچی را کیمرو جو کردے کم زی ناغستے سترگی نا سنچی دا سترگی دا دقشن دا کیمرو دا او دا بل سنر ہے نیسی ہم آغ شیر نیسی کم چیو تا مخام آخی او زب دسترگ باندی محمد تا گورم احمد تا گورم خالد تا گورم نسوک برا تخکاری ومقا محمد بخکاری او خالد بخکاری او احمد بخکاری دس دا کنن دا کنن بل سو بخکاری ستبدیلی ببگرائشی محمد تور دے نسن برا تخکاری تور بخکاری محمد سور دے نسن بخکاری سور بخکاری گیر اشتی نو گیر بے خکاری گیر اینشتی نو گیر بے خکاری نخ کہہ رہی اس کے دیسی اگر زمانگا سوات طرف تیو پیروی گیرے نو نچا چرتا گا موریدانو تیولوی دی جنہ سنگ پیر دی جی گیرے نیشتی ویدہ دی گیرشتی خو چا تخ کہہ رہی نا دنیوی مادل گیرے
بیا به موږ چاته نصیحت هم نشي کولی چې چاته نصیحت کوي چې ږیره پرېږده ابو چې شته و تاته نه ښکاري اوس موږ خو زیمار نه وي چې تاته نه ښکاري خبره مې دې پورې راواخېسته چې سترګې چې صحیح نه عقه ښکاري دغه شان دې کیمرې ته چې څه شی مخامخ کې هماغه رالي بل نه جوړوي ښه حدیث برای شي په هغې کې داري چې د دې خلکو عذاب ولې ډېر دی یضاهئون بخلق الله دې تصویران والا کوشش کړی دی چې د الله د مخلوق په شان مخلوق جوړ کی ځکه عذاب سخت دی او دا کیمرې چې کومې دي په دې باندې چې دا کوم تصویران ویستې کیږي دا بعینه هم اقه مخلوق دی کوم چې الله پیدا کړی دی بل نه دی نو داسې کوشش خو نه دی کړی چې د الله د مخلوق په شان مخلوق پیدا کړي نو به دې خبر ورسېږي مثال پهلې درکم خبره به ښه واضح شي یو سړی دی تا ته وایي کینه تا ته وایي کینه اے عبدالله زه ستا یو تصویر جوړومه په لاس باندې د تصویر جوړو تا ته کتو پوز هغه جوړولو شونډې غوږونه دې بالکل د عبدالله په شان سړی جوړ کی دې څه کوي دې کوشش کوي چې د الله د مخلوق په شان بل مخلوق جوړ کی نو دا تصویر حرام دی ځکه چې دې به پوزې دې څه خو نه جوړوي څنګه پوزې چې د هغه ده بالکل به هغه شان پوزې جوړې کړي بالکل هغه شان شونډې هغه شان غوږونه نه دې اوس یو نوی مخلوق جوړوي ښه یو سړی سره کیمره ده عبدالله له تصویر ویستو هغه اولنی ته خلکو وویي یره وایي ماشاءالله بالکل لکه عبدالله ګوره دسې ورته ونه وایي چې د عبدالله د تصویر مزدار دی څه ورته وایي وایي بالکل لکه عبدالله عبدالله نه دی خو تا کوشش کړی د عبدالله په شان بل مخلوق دی جوړو کیمرې والا چې تصویر ویستو وایي که ماشاءالله یاره عبدالله دې تصویر کړي ډېر ښایسته ښکاري څوک وکړي ښایسته ښکاري عبدالله ښایسته ښکاري بل مخلوق نه دی دې کیمرې والا دا کوشش نه دی کړی چې زه بل مخلوق جوړومه دې ته وایي عکس دې ته څه وایي عکس واپس شو همدا دقه انسان دا عکس راواپس شو لکه ته چې اوبو ته ودرېږي نو ته پکې ښکاري لکه ته چې شیشې ته ودرېږي نو ته پکې ښکاري که نه دا بل مخلوق همتې او ځکه عربو د نږدې وخته پورې دې تصویرانو ته به عکس وي او دې کیمرې ته به عکاسه وي عکاسه دا اوس خلکو د تصویر ټکی عام کو حالانکه د دې صحیح نوم هغه عکس دی او افغانیان افغانستان کې چې کوم پښتانه دي هغه اوس هم تصویرانو ته عکس وي څه ورته وایي عکس او همدی صحیح نوم دی وایي ما له عکس واغستو تصویر دې ته نه وایي دې ته عکس ویلی کېږي همدا هغه انسان هغه تصویر راواپس شو د هغه عکس واپس راغی لکه اوبو کې چې ته ځان ته ګورې او په دغه کې ځان ته ګورې په شیشه کې نو هم ته واپس راځي که نه بیا خلکو د تصویر ټکی استعمال کو استعمال کو هغه عام شو نو هغه عکس ټکی د خلکو نه هېر شو حالانکه دې خپل صحیح نوم هغه عکس دی ما خبر دی پوری کولی چې په هغې کې کوشش شوی دی چې د الله د مخلوق په شان مخلوق جوړ شي دې کې خدا کوشش نه دی شوی کنه کنه شوی دی پکې دا کوشش نه یضاهئون بخلق الله وی دا الله د مخلوق په شان مخلوق جوړی الله مو وی کنه وی دا ظالمان دي تل دي زما د مخلوق په شان مخلوق جوړی نو کیمرو کې چې کوم تصویر دی ویډیو دا د خو بعینهم دا ته مخلوق دی کوم چې الله پیدا کړی دی بل خو نه دی ځکه موږ په دې باندې مطلق د حرمت فتوا نشو ورکولی چې وی دا ټول حرام دي نه بل خبره دا ده بس وی نجی دی عکس کی تاسو چی وی دا شیشی شیشی تا چی گوری تا بگی خکاری ہو دی کی فرق دی سه فرق دی وی دا شیشی دا تصویر دا خو چی تا لازم اوڑی راوڑی نو پی شیشی کی بردزان خکاری او کیمرہ با تی استعمالی نو پا دی کی تا کوشش کے او پی شیشی کی خو کوشش نیشت منگو بای کیم کوشش تی اگم تا بندولی شی سنگا لپاس پی شیشی واچو سشو شیشی بند شو بیت لرکا یو څه شو کولاو شو
وینه ته چې پکې اوړي ته پکې لقېږي، مونږ وایي دې کې مرکم لقېدی شي، په دې کې مته لقېدی شي. غرضي خبره دا ده چې دا تصویران چې په دې کیمرو باندې ویستې کېږي، نو درېم قول د علما کرامو دا دی چې دا مطلق حرام نه دي. تفصیل ما ذکر کو تاسو پسې ذهن کولو شو کنه. ها زه به درس په آخر کې بیا ته پوس کوم ګورې. ها د دې جواز چې دا تصویران جایز دي د ضرورت په وخت کې پکار دي چې استعمال شي. لکه مثال د شناختی کارت لپاره، پاسپورت لپاره، اقامې لپاره، دینی دعوتونه به کېږي، لکه درسونه به نشر کېږي، د هغې دپاره کیمرې استعمال شي، په دې کې څه حرج نشته. شروط څه دي؟ ما یې د کوم علما چې د جواز قایلین دي هغومې یو څو شرطونه لګوي. اولنی شرط دا دی چې زنانه دي د زنانو تصویران به نه وباسي. وجه دا ده چې کیدای شي د زنانو د تصویران چېرته دی پردي انسان په لاس ولګي، هغه تی بیا خون اخلي او حرام دي دې ته کته. دویم شرط دا دی چې بې ضرورته تصویران به نه وباسي. لکه د یو نیم سړي بل څه کار نه وي، خو ځان ته کیمره نیولي، دا اوس پلاني ځي کېم او دا په کار کېم او دا ډوډۍ ته ناست یم او دا اودس کوم او دا په حرم کېم، حرم ټیم پاتې نه شو کنه. عمره به کوي په احرام کې به تصویران وباسي. لکه ته دا عمره د الله دپاره کړي که د خلکو ته د خوو دپاره دې کړي؟ په جومات کې په سجده کې لاسونه به داسې نیولي، ابل ول تصویر وباسي، ابل ته ویلي ته هلته تصویر وباسي، دا خو د الله دپاره نه شو، دا خو ریاکاري شو، دا به پکې نه وي، حد نه به پکې نه وړي. موږ څه وي چې افراط او تفریط نه به ځان بچ ساتو. صحیح ده چې دا علما د جواز قایلین دي، خو په دې حد کې نه چې ته ولې دومره زور ورکړي چې په هر ځای کې تصویر کړپ او تصویر کړپ او تصویر. موږ ځان له دې نه په خپله تنګ راغلي یو، دا بعضې چې کوم زما سره نه لګي، ما ته ستوري کوي چې د بعضو کار دی پسې چا خبرې کول، نو دا خبر را ټینګ کړي د تصویران ډېر دي او دا دي او په انټرنیټ کې سرچ وکړي. زما دا اکثر تصویران زه دې نه خبر هم نه یم چې چا ویستې دي. موږ یې تنګ کړي یو، لاړ شو یو ځای کې آواز وکړي، لکه کیمرې به نه چلوئ، موبایل یې بندې کړي، بیا هم ته به نه شي. یو سړی به په موبایل کې ګوتې وي، ته یې دې کسې موبایل کې ګوتې وي، هغه تاله تصویر وباسي، په ډوډۍ کې دله تصویر وباسي، په بیان کې دله وباسي، که په لاره روانې تصویر دله وباسي، که خاندې تصویر دله وباسي، که جاړې تصویر دله وباسي. زه خو ذمهوار نه شو، نن سبا د دې شینو نه پټېده ګران شوي. ګوره کوم علما چې مطلق فتوا ورکوي چې هر قسمه تصویر حرام دی، د هغوی تصویران هم میلاوي، د هغوی هم تصویران ویستې شوي. داسې ناشنا شی راوتی دی چې پټېده دسې دي، اتې ګران شوي دي. نو دی به اوس لګې موبایل کې به داسې ګوتې وي، ته مې دی چې د چا ته ټلیفون میلاوي، هغه به د کیمره تا ته نیولي، تانه به پټه ویډیو کوي، او تانه به چې دی تصویران وباسي، او تانه به ریکارډینګ کوي. نو صحیح ده چې د دې علماو دا قول ډېر وزني دی، او زما خپل ځاني زړه په دغې مطمئن دی. خو د دې لپاره شرط دا دی چې په دې کې به د حد نه تجاوز هغه نه کړي. درېیم شرط دا دی، وایي د تصویران به په دیوالونو باندې نه ځوړندې، او نه به ځان سره ساتي چې دا ذکریات دي او دا یادونه دي. ولې؟ ځکه چې کله تصویر کیښودی شي او په دیوال ځوړنې کې، نو بیا د دې تصویر تعظیم شروع شي، او بیا د لار کولو شي شرک ته. لکه څنګه چې چا کړی شرک؟ نوح علیه السلام قوم. نو دا تصویران په فریمونو کې بندول، او په المارو یې ښوده، او په میزونو باندې یې ښوده، او دیوالونو ته ځوړندول، او ګاډو باندې لګول، دا حرام دي. دا څه دي؟ دا حرام دي، ځکه چې دا د دې تصویر تعظیم ته لار ده، او تعظیم نه بعد بیا لار کولویږي د غیر الله بندګۍ ته، والعیاذ بالله. دا هغه مختصر وضاحت و د کومې مسلې؟ د تصویر د مسلې، او په هغې کې د درېیم قول.
حديث راوي داغين بدويم ولهما عن عائشة رضي الله عنها عائشة رضي الله عنها روايته إمام بخاري من مسلم راوي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبر کرے أشد الناس عذابا يوم القيامة دا قیامت پورز بد طول نسخ عذاب آغا چاہتا ملاویگی الذين يضاهئون بخلق الله آغا خلق چی کوشش کرے چی دا اللہ دا مخلوق پشان مخلوق پیدا کی دا دوی عذاب بڑیر سخی خدا سوک دی دا کوشش چی کرے فلاس چی دا لاس محنت پکی لکہ دا گٹے نا دا ونے نا دا لرگی نا دا وسپنے نا یا رسمی وشتے دے دا خلق دی چی کوشش کرے نو دا اولنی قول مطابق خودی کی دا کیمرے والم دا نرالو او دا غدویم قول مطابق کیمرے والا تصوران پا دے کی دا ننی دی را گلی لیکن چی اغوی هم دا دی سڑی عکس را گستے دے کوششی بکی نرے کرے ولہوما عن ابن عباس رضی اللہ عنہما دا دریم روایت راوڑے دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما دا پسی بخاری سے مسلم کی دے وی سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ندا خبر اوری دلی دا کل مصور فی النار ہر تصویر ویستن کے ببکمزی کی پا جہنم کی بی یجعل له بی کل صورت صورها نفس یعذب بها فی جہنم پا ہر تصویر بول اللہ عذاب ورکی دا ہر تصویر نبی نفس جوڑ کلی شی او پا غیب ہوتا عذاب ملوی گی پا جہنم کے سن بوتا ملوی گی پا دی حدیث کی وضاحت تے وَلَهُمَا عَنْهُ مَرْفُوعًا او پا صحیح بخاری سے مسلم کی دا حدیث تے دا عبداللہ ابن عباس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی من صور صورتا فی الدنیا چاچے پا دنیا کی یہ تصویر ویستو کلفا ان ينفخ فيها الروح وليس بنافخ ديس عذاب بوتا ملاوي دا هر تصوير نبيو نفس جور كليشي او اللہ بورتوي چه بدي كي وصا واچا وو دي بكي سا نيشي اچا وو لكو سيو كسته دا گتي نه بود جور کرده انسان پا شکل كي یا دا بلس ساروی دا حیوان پا شکل كي قامت پورز بوتا اللہ وي چه وص بدي كي سا واچا وو سا پا کی واچوا او دیبا پا کی سا نیشا چھولے عذاب بول اللہ ورکی ولیادو باللہ ولی مسلم عنا بالحیاج امام مسلم رحمه اللہ دا حدیث سوئے دا بالحیاجنا ویقال لی علی رضی اللہ عن علی رضی اللہ عنہ ما تا خبر کرے ودا ابو الحیاج وی وی علی بن ابی طالب رضی اللہ عن ما تا خبر کرے ودا سا خبر ودا ألا أبعثك على ما بعثني عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلي رضي الله عنه ما توي أبو الهياج توي چي تاز داغ كار دا پار ونلغم دا كم كار دا پار چي پیغمبر صلى الله عليه وسلم زلغ لهم أغس كار دي ألا تدع صورة إلا طمستها پا كم زكي چي تصوير إنين آغا تصوير بوراني اور حدیث کی دام رازی چکم کور کی تصویرانی اس پین اور کور تم ملائک در احمد اگو تنن نوزی کم کور کی جس پین اور تصویرانی اور تفصیل در تصویران ہوشو اکثر پدی عوامو کی دام مشکل بلکی دیر مولیان بکم پراتے دی اور طالبان چی حدیث وارو لکو دا حدیث وارو دو اللہ تدع صورت اللہ تمستا بس پٹولو گز را کرنی ناغہ تفصیل میں بکی آوری کم تفصیل چی مالک ساتھ مخ کی او کوچی دے گی کم تصویر مراد دی اللہ تدع صورتا اللہ طمستہا پا کم زکی چیم تصویر ہوئی نے اگب ہو رانے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علی بن ابی طالب دے دیکھ کرد پارے لے گلے وَلَا قَبْرًا مُشْرِفًا إِلَّا سَوَّيْتَ او پا کم زکی چیلی تا دن قبر خکارشو ناغہ قبر بسکی اب آوار کی دے اس مکے سرہ
دی حدیث کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علی بن ابی طالب دی کار دی پر لگلو نزمان دا پختانے خوب بیٹی جذباتی آئین دی او بیا مشکل دا جرا مقام دی چی کلی و سڑی دا علم دعوکی وغم پا دی مسئلہ نی پو زی دی امولا سر نانسو میں یو وقت کی مخکنی خبر زن تی سوی او یو کسو تدوی چی زنگ پا کیلی کی دنگ قبرون و دعا آغا موران کرو دیو توی ماشاءاللہ دا خودی زبردست کیا روکو او اللہ دی مزید توفیق درکی بیا دا مولی صاحب سلام اب بحثو کو استازو سخیل لی دا کاری صحیح کرے گے غلط دی حدیث پرنا کی زو غلی شوی سب ہوئے گی ہاں تا مطلب دائی چی کاری غلط کرے بل سو کوئی چی را کاری خکڑے گو را دا خبر یاد ساتی دن قبرون اوران اول او یا پس ازی کی بوتان لگی دلی پلارو کسو کی او بودون لگی دلی دا دی اوران اول دا آغا چا کار دی چی را چا پلاس کی طاقتی دا دا مجتمع و دا معاشری دا افراد و کار نده گوره دا اولتو جاخه خدی ری و نن تلار قبر دی وران کو سبال استاد دی غسین آگوی دا قبر دا غزور نیم پا خطری قبان دی جوڑه او تا تبا مشکل جوڑش زکر پا شریط کی او قایده دا و ای دو نقصانات چی رایشی دوانو کی نقصانی پا دو کارونو کی نتبا آگه یو که چی بکم کی نقصان لگی یاو پہ دی خبرو کی رک جور سو چکے یاو یو نقصان دارے چستا پہ کیلی کی قبر دے دن دویم نقصان دارے پہ دویم کار کی کتا دا قبر اوران کی نو دوی دا دینم دن جوڑی او تاتم دا حکومت ترپنا مسئلو جوڑی گی دا دیتا تا اجازت نشتی کم یو کی نقصان کم دے دا قبر پہ دی خپل حال پری دا او تان اللہ دا قیمت پورز دا دیتا پوس نکے دیتا پوس بچا نکی دا مشران نبا کیی چا سر چی زوری اور حدیث کی در ازی چی دا جادوگر ما دا مسئلی تا اس بار بار تفسیر میں کردہ منحجی مسئلی ری السلفیت منحجی زدکی دا دیرو خلقو تنے دے مالو دا منگ چی کم ستاسو تربیت کو دا الحمدللہ دا السلفیت پرانا کی کو زمان دین سا غوغاوی دین نرے نشور شغرب والے رے چی روزاو چی سری زلخو خیا کوا تب گوری حالاتو تا فائدی و نقصان تا شریعت اجازت درکی که ندرکی حدیث کی رازی وید جادوگر سزا داره چی توری گزار پا سٹ باندی تم توری رالی ویلی از ما استاگر ہونه دی دا خو چی کل حکومت ونی و حکومت بدا سزا ورکی قاضی بے ورکی دا اگر وہ حاکم و مشر بے ورکی وی نجی نی ورکی چی نی ورکی اللہ بدی تا پوز کی خدا زمان مستقر نده ده دینا فتنه خدی ری دن قبر پا شرط کی نیش او ده دیو ران اول پا کار دی خود سوک بے ورانی چیر چا زوری وسی سڑے پا خپل علاقه کی ده ده خپل قبیلی مشر ده زوری چلی ده ادرو کو چیر قبرون دن قبرون وران کی سیده ده سو خلاب نیشی کول باچا وی ورانی کی حاکیم وی ورانی کی قاضی وی ورانی کی سیده ده اگوی زور ده اگو نے سکتا پوچھنے جی کورا سوال دا قبرون دی بیدیس نیچی جوڑا والے اور زمان اس تا کار نرے دے او منحجی مسئلہ دا زن پی پوکے حدیث سر چی دے باب دا تصویر دا اختتام تا ورسی دا او پا دے مانے برا درسم ختم کو نو ما خپل کوششو کو ٹول چی تاسو دا تصویر پا مسئلہ باندی پوکم او دا اللہ نمی امید دے انشاءاللہ چی تاسو پوشیوی وزے او ملگر غوالم چی اول ما تا تصویر اقسام ذکر کی تا تا معلوم دی یو آغا تصویر دی یو قسم تصویر چی آغای کی سا نشتی حکومی سا دی جائز دی بل اتفاق اتفاق دا علماء دی چی دا قسم تصویران جائز دی دوی
بوتان جوړول د ګټو نه د ونو نه تصویران جوړول د لرګو نه د اوسپنې نه په لاس باندې ویشته دا په اتفاق د علماو څه دي حرام دي درې د ماشومانو د لوبې تسري جایز دي څلورم قسم د دې کیمرو ده د نن سبا چې کومې کیمرې راوتې دي په دې باندې ویډیو تصویر دا څلور قسمه تصویر شو خو بیا د دې څه حکم دی موږ بیان کړو بل ملګری زیم چې بیان کړي ها یو قول دا دی چې دا ټول څه دي حرام دي دویم قول څه دی دویم قول دا دی چې تصویر حرام دی ویډیو جایز ده او دریم قول څه دی چې جایز دی ویډیو هم او تصویر هم خو د شروطو په رڼا کې شروط موږ ذکر کړو چاته یاد دغه شروط د خزو تصویران بنی بی ضرورت بنی او زوړندی بینه د ذکراتو د پاره بینیک دی د یادونو د پاره ځکه چې بیا دروازه ر تعظیم کولیږي چې د تعظیم بکې بې دغه دروازه دی کولی شو چې کیدی شي ته دی بندگی وکړي دا حاصل شروع درس الله سبحانه وتعالى دي منغا بوكي بقرآن وحديث باندي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.